بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ تاسو په سی پلس پلس کې ګوټو سټیټمنټ باندې خبرې کوو. څه باندې؟ ګوټو سټیټمنټ کې تاسو کولی شئ مشخص دی چې د یو کار نه وروسته دې ځای ته بیا لاړ شه. مثلا اوس یو ساده مثال دی. راځو ډیف خلاصو. یس کنټرول ان هاش انکلود آی او stream او using namespace st او main function class او cos class او cos فایل ثبت کوو د جی په نوم باندې. ښه اوس راځو دلته زه وایم چې اول سر کې دی نفر ته ووایي چې do you want to continue، ته غواړې ادامه ورکې، صحیح ده که نه؟ نو سی آوټ نفر ته دی میسج ورکړي، همداسې ده که نه؟ ورته ودې وایي چې څه شی do you want to continue the program، آیا ته غواړې چې پروګرام ته دې ادامه ورکړي؟ دا دې ورته ووایي. د دې نه وروسته سی ان انپوټ ته واخلي، چا دپاره؟ ا دپاره، صحیح ده؟ او برابر یې سټرینګ ا یو ویریبل دی. اوس ورته راځم ورته وایم او یو دوه ویریبلونو نوم نور مخته ورته وایم end a کاما end b کاما c. صحیح شو؟ دوه ویریبل نه، درې ویریبل دي. یو خو دغه لپاره چې یس نو پکې سټور کړو او بل اعداد جمع کولو لپاره. اوس ورته وایم اف کچیرې قوس خلاص a مساوي شو د چی شي سره؟ د یس سره. نو بیا څه وکړه؟ سی آوټ او خو بیا د دې نه وروسته سی ان انپوټ واخله. د چی دپاره انپوټ واخله؟ آوټپوټ. سی آوټ آوټپوټ ورکړه، ورته ووایه چې څه شی انټر یور فرست ویلیو، ته د خپل اول قیمت داخل کړه، صحیح ده؟ دا دې ورته ووایي. او سی ان انپوټ واخله د چا دپاره؟ د ا دپاره، صحیح شو؟ بیا د سی آوټ آوټپوټ ورکړي، ورته ودې وایي چې څه شی انټر یور سیکنډ ویلیو، صحیح شو؟ او د دې نه وروسته بیا سی ان انپوټ واخله د چا دپاره؟ د سی دپاره. او دغه انپوټ د ا دپاره نه، دا د چا دپاره؟ د بي دپاره. د دونه خو په بي کې دي که نه؟ ښه بي او سی کې دي. او بیا په آخر کې سی آوټ آوټپوټ ورکړه، څه آوټپوټ ورکړي؟ داسې، صحیح ده که نه؟ که نه داسې او باک سلش ان باک سلش ان دوه خطه لاندې راځه. دغه نه وروسته بیا سی آوټ آوټپوټ ورکړه، ورته ا جمع بي ورسېدی که نه؟ که چیرې د یس وویلې نو بیا د ده نه دوه قیمتونه واخلې، هغه دې ورته جمع کړي. خو دا څو سټیټمنټ دي؟ یو سټیټمنټ ده که زیات دي؟ زیات دي که نه؟ نو دا به مونږ څه کوو؟ په دې قوسونو کې نیسو. ښه کله چې سټیټمنټ زیاتې وي د اف په باډي کې مونږ ویلي چې هغه څه کوو؟ دا غټ قوسونو کې نیسو. ښه اوس که چیرې دا اوداسې وکړه ایلس کې یې سم مه کوه، خلاص دا شرط نه ده، صحیح شو؟ او اوس راځم ورته وایم دا کمپایل او رن کړه. دا یو سی بدلېږي. ښه اوس راځو دا کمپایل او رن کوو. سی آوټ کا ولې ای خو له بي سره نه جمع کېږي که نه؟ ای سټرینګ ده که نه؟ آفرین. نو سی جمع بي اوس راخلو، صحیح شو؟ اوس ګوره وایي ته غواړې پروګرام ته ادامه ورکړې، زه ورته یم چې نو پروګرام څه وشو؟ ختم شو که نه؟ اوس زه راځم ورته یم چې څه شی دا ورته یم چې څه شی یس. چې یس کړم وایي اوله ویلیو څو ده؟ 1.5 سل. او بیا دویمه ویلیو څو ده؟ 200. څو سول؟ زه یم چې دا ختم شي بیا دې نفر نه پوښتنه وکړي چې ته غواړې ادامه ورکړې که نه؟ یا دې بیا انپوټ واخلي، بیا دې پوښتنه وکړي، بیا دې پوښتنه وکړي. دا اوس څه کوو؟ دا به په ګوټو کوي. ښه ګوټو سټیټمنټ مونږ درته وښوده که نه؟ دا همدې کې و که نه؟ ته به اول یو ځای جوړ کړې، پوه شوې؟ هغه ته به نوم ورکړې، بیا به ورته لاړ شي د دې نه وروسته. اوس ګوره نو په دې سار کې یو بل ځای راځم، دلته څه کومه؟ بیرته راځم دغه ځای کې یو ځای جوړوم. ښه دلته نوم ورکومه چې شی سټارټ STAR سټار، صحیح ده؟ ډبل ډاټ. دغه ځای نه راوروسته دغه ځای د څه په نوم یادېږي؟ سټار په نوم باندې. ورته وایم چې کله د نفر ته آوټپوټ ورکړه سی جمع بي، بیا ګوټو لاړ شه، چېرته لاړ شه؟ سټارټ. پوه شوې؟ آوټپوټ نه وروسته بیا چېرته لاړ شه؟ سټارټ. اوس ګوره
ته غواړې ادامه ورکړې نو که نو دې که خو بس ختم دی که پروګرام به بیرته د سره نه څه کوې رن کوې اوس ګوره why do you want to continue the program yes ها اوله ویلیو 150 دویمه ویلیو 260 صحیح شو دې نه وروسته بیا چېرته راغی 300 شو وینې نتیجه 300 شو خو بیا وایي چې ادامه ورکوي که نه نو هلته لاین د زه بل دې نه وروسته څه وکړمه سی آوټ کړمه چې شی به سی آوټ کړمه \n او \n صحیح ده که نه همداسې که نه ده اوس ګوره که پروګرام ته موږ ادامه ورکوو یس وایي ته غواړې پروګرام ته ادامه ورکوي و اوله ویلیو 900 دویمه 2500 1150 بیا هم غواړې ادامه ورکړې که نه بیا ادامه ورکړه بیا راځي درته ګوره پروګرام نه بندېږي بار بار ضرورت نشته ده اوس لکه تاسو مخکې ډېر شیان به داسې لیدلي پوه شوې چې دا موږ ته ضرورت ورته درلوده اوس ګوره 200 بیا درته وایي ادامه ورکوي که نه ورکوي پوه شوې که یس کوې بیا به هم داسې روان وي څو ده 580 او 900 1400 ادامه ورکوي نو صحیح شو نو ګوټو سټیټمنټ داسې کار کوي ښه تاسو په هر ځای کې کولی شي یو ځای کریټ کړئ اوس تاسو ته چې ما کارخانګي اساینمنټ درته ویلی چې دا کار وکړئ موږ نه که نه څه شي دا نه و درته مې وویلی چې ویلکم ټو اتصالات پریس 1 فردر یو وایې دلته لاړ شي دوه وایې دلته لاړ شي هلته ځایونو ته نوم ورکړه ښه که چیرې یو شو نو دې ځای ته لاړ شه که چیرې دوه شو دې ځای ته لاړ شه پوه شوې نه شوې پوه نه به پوه دا مهمه ده د ځای نوم د ریفرنس لپاره ده ښه چې دې ځای ریفرنس یا ارتباط وخت وي ښه نو که خالي سټار ولیکم خو معنا نه ورکوي ډبل ډاټ چې ورکړي یعنې دغه منطقي یا دې ځای ته مونږ سټار ورکړی ده ښه اوس فرض مثالا دا داسې وي که نه یو نفر نه سوالونه کوي په آخر کې ورته وایي چې ډو یو وانټ ټو بي سټارټ چې یس کې بیا د سره شي صحیح ده که نه بیا د شي نو هدف د ګوټو سټیټمنټ همدغه شی دی مشکل د ګوټو سټیټمنټ نور به تاسو خپله ډېر کارونه به خپل وکړئ ښه نو یو مثال زه نور د شیانو درته مشکل خو نه ده که نه داسې څوک شته چې پوه شوي نه یاستئ بیخي پوه شو نو ضرورت نشته د بل مثال بیا په هر ځای کې تاسو خپله کولی شئ ښه چې دا استعمال کړئ اوس نن نوې موضوع چې موږ او تاسې شروع کوو نن وایو هغه ده لوپ څه شی وایو لوپ ګورو چې لوپ څه شی ده څنګه کار کوي او د څه لپاره استعمالیږي ښه لوپ موږ سره په هر نوع پروګرامینګ کې شته ده که هغه سی شارپ ده که جاوا ده که سی ده که سی پلس پلس ده هر یوه ژبه کې که اوریکل فارمز دي پی ایل اسکیول ده هر یو لنګویج کې چې دي هغه لوپ شته ده او په پروګرامینګ کې لوپ ډېر مهم شی ده ښه نو دا یاد وساتو چې لوپ څه شی ده او څنګه کار کوي دې باره کې مو خبرې وکړو لوپ از یوز ټو ریپیټ ا ټاسک د یو وظیفې د ریپیټیشن یا د یو عمل د تکرار په خاطر باندې څه استعمالیږي لوپ استعمالیږي ښه زه دا سلایډ درته راواخلم د هغه له مخې درته ښه صحیح ووایم که نه سلایډ ته ضرورت نشته ښه خو زه خیر ویم چې سلایډ کې څه شي ښه اوس ګورو لوپینګ سټرکچر لوپ ته راځو لوپینګ سټرکچر کې څه لیکل شوي دي وایي a loop is a mechanism that enables you to execute the same sequence of statement repeatedly until a particular condition is met لوپ داسې یوه طریقه ده چې هغه یو عمل تکرارولو په خاطر یا د یو وظیفې د تکرارولو په خاطر استعمالیږي تر هغو پورې به هغه کار تکراریږي تر څو پورې چې د یو شرط چې تا ورکړی مثالا زه ورته وایم چې تر سبا سهاره پورې موږ ته سی آوټ آوټپوټ راکوه چې خان پوه شوې نو زه دا کار تکرارا خان پرنټ کول غواړم که نه تر څه وخته پورې تر سبا سهاره پورې چې کله سبا سهار شو دا نو دا زه د یو شرط مطابق دا کنډیشن یو شرط ورکومه فرض مثالا زه ورته وایم چې یو کس نه تر هغو پورې سوالونه کوه تر څو پورې سوالونه کوه چې تر څو پورې نمرې له 500 نه بره نه که 500 نه بره وکړه د استفاق یا بل موضوع نو کولی شو موږ تاسې لوپ ډېر زیات او مهمه موضوع ده موږ تاسې سره زه یم په ډیټابیس کې ریکارډونه پراته دي تر څو پورې ډیټابیس نه ریکارډونه راخله یو تر هغو پورې چې ډیټابیس نه ریکارډونه ختم شو نو هدف دا د موږ تاسې چې لوپ څه کار کوي ا لوپ از ا میکانیزم لوپ یو روش ده یو طریقه ده
that enables you to execute the same sequence of statement repeatedly until a particular condition is met. لوپ داسې یو طریقه ده چې سیم عمل یو سټیټمنټ د ګوره ډیفرنٹ نه یو سټیټمنټ هماغه یو سټیټمنټ ته څو ځلې تکرارول غواړي خوښه د هغه څو سټیټمنټ کې فرق نه کوي د هغه سټیټمنټ د څو ځلې تکرار په خاطر که چیرې ته دا غواړې نو ته به څه استفاده کوې لوپ استعمالیږي. It provides a way to repeat one or more statement as many times as application requires. دا تاسو ته دا سهولیت جوړوي یو سټیټمنټ که چیرې تاسو غواړئ څو ځلې رن کړئ نو تاسو ته به هغه پروګرام دا څه کوي یو ځل کې رن کوي څه به یې کوي په یو ځل کې به دا رن کېږي. It can be used to handle any repetitive task. لوپ دا یو تکرار عمل په خاطر استفاده کېږي د څه دپاره استعمالیږي تکرارن عمل دپاره. اوس ګوره ما سره خو بیبي نشته ایسته کړی دی لکه چې زه وګورم که نه نه بیلکل بیسیک مې لرې کړی دلته څو اپلیکیشن مې دلته ښودلی خو زه خیر پرېږده وایم. نو لوپ څه شی ده هغه د یو عمل د تکرار په خاطر څه کېږي استعمالیږي. زه یو گیم جوړوم مثال وایم دا گیم دی روان وي توپ دی پکې حرکت کوي کته او پورته دی ځي صحیح ده تر هغو پورې دی کته او پورته دا توپ ځي تر څو چې د فارم سر ته نه یې رسېده کلته ورسېده بیا د نور حرکت نه کوي مثالا یو بل کار ده نو هدف دا ده چې موږ او تاسې د یو څه عمل تکرار په خاطر باندې موږ او تاسې د څه نه استفاده کوو د لوپینګ نه کار کوو. زم دا ساعت د روانې چلیږي دی ثانیې دې بدلېږي څو پورې دې بدلېږي هر وخت انفاینایټ لوپونه هم شته ده. نو هدف دا ده چې موږ کولی شو وچلو. نو هدف دا ده چې لوپس خلاصه وایو لوپ څه کار کوي د یو سټیټمنټ د تکرار دپاره څه کېږي استعمالیږي. ښه لوپس څه شی ده داسې یو روش یو داسې یو طریقه ده که چیرې یو سټیټمنټ موږ غواړو ملټیپل یا څو ځلې هغه سټیټمنټ اکزیکیوټ کړو نو موږ هغه د څه په ذریعې سره کولی شو د لوپ په ذریعې سره. زه اوس درته ښیم خیر حوصله وکړو. اوس موږ سره د لوپ قسمونه ډېر قسمونه دي. لوپ څو قسمه ده ښه یو فار لوپ ده یو ده وایل لوپ ده او بل ډو وایل لوپ ده او بل نسټډ لوپ ده. دا لوپونه موږ سره وجود لري. فار لوپ لکه ګوره اف هم و کنډیشنونه څو رقم ته وایي اف و اف ایلس و اف ایلس اف و سویچ و نسټډ اف و په اف کې دننه اف. نو لوپ قسمونه هم چې دي موږ سره څو رقم ته لوپ ده چې یو د هغو نه چې موږ نن ورباندې خبرې کوو څه شی ده فار لوپ. فار لوپ څه کار کوي It is used for predetermined specified number of times. فار لوپ مونږ په هغه ټایم کې استعمالوو چې مونږ ته تعداد د سټیټمنټو معلوم وي چې څو ځلې ایکزیکیوټ کوي. که ته غواړې یو سټیټمنټ زر ځلې ایکزیکیوټ کړې نو کوم لوپ په چلوو فار لوپ په چلوو ځکه دا تا ته معلوم دی چې ته دا څو ځلې چلول غواړې. ښه زه غواړم یو سټیټمنټ ایکزیکیوټ کړمه 200 ځلې دا به څو ځلې چلوم دا به کوم لوپ چلوو فار لوپ. زه غواړم یو سټیټمنټ 10 ځلې ایکزیکیوټ کړم کوم لوپ به استعمالوم فار لوپ. خو کله کله موږ سره داسې لوپونه هم چلیږي چې د هغوی تعداد موږ ته مخکې له مخکې نه وي معلوم. لکه دا اوس مې یو مثال درته وویلی چې ډو یو وانټ ټو کنټینیو که زه وایم چې دا یس کوي نو بار بار دې همدا پوښتنه ته نه کوي تر هغو پورې دې دا پروګرام رواني تر څو پورې چې در نو کړي نو دا خو ما ته نه ده معلوم کېدای شي دی په اول ځل کې نو ووایي کېدای شي په دویم ځل کې دی نو پریس کړي کېدای شي په دریم ځل کې نو دا لوپ تعداد نه ده معلوم چې څه وخته پورې تېرېږي هغه بیا په فار لوپ نشو کولی. فار لوپ په هغه وخت کې استعمالیږي چې تعداد د سایکلو یا تعداد د دوران موږ ته معلوم وي چې دغه لوپ څو ځلې چلول غواړي. ښه نو فار لوپ اټ از یوزډ فار predetermined specified number of times. د معلوم وخت دپاره یا د معلوم دوران د سایکلونو چې تاسو چلول غواړئ نو هغه د تاسو د کوم لوپ سره کوئ فار لوپ سره. د فار چې دا سنټکس یا سټرکچر داسې ده خپله به فار کلمه ولیکئ څه به ولیکئ د هغه نه وروسته به قوس خلاص کړئ څه به وکئ قوس به خلاص کړئ. ایکسپریشن د کوم ځای نه شروع کیږي دا ایکسپریشن صحیح ده څو ځلې شي کنډیشن تر څه وخته پورې وچلیږي تر دې وخته پورې. اټریشن ایکسپریشن پروګرام سټیټمنټ سیټ اف سټیټمنټ دا لیکو. اوس ګوره اول موږ تاسې انیشیلایزیشن باندې خبرې کوو. انیشیلایزیشن ټو انیشیلایز ا کاونټر تاسې به اول یو کاونټر ورته جوړ کړئ چې لوپ له کوم ځای نه څو ځلې شروع څو ځلې وچلیږي کاونټر تاسې په انیشیلایزیشن کې ورته وایي. سټارټینګ ویلیو اف کاونټر ویني په دلته به تاسې اول تاسې د سټارټینګ ویلیو ورکړئ چې لوپ د څو نه شروع شي دې ځای نه یو نه شروع شي دوه نه شروع شي درې نه شروع شي. کنډیشن په کنډیشن کې به تاسې څه ولیکئ ګوره اول به فار ولیکئ فار نه وروسته به څه وکئ قوس خلاص کړئ دا اوس درته عملي ښیي بیا خو پوهېږي په اول مخکې دی چې عملي کړو تاسې باید دا زده
فار به ولیکئ فار نه وروسته قوس خلاص اول به ولیکئ چې لوپ له کوم ځای نه شروع شي دوه نه شروع شي یو نه شروع شي درې نه شروع شي څو نه شروع شي دلته به تاسې انیشلایز کاونټر کوي ښه کاونټر به یې انیشلایز کوي سټارټ ویریبل کې کنډیشن کې the statement is executed only if the given condition is true statement به تر هغو پورې چلیږي چې دا شرط به څه شي صحیح که شرط غلط شو نو statement به بیا نور نه چلیږي نو دا به تاسې یو داسې کنډیشن if condition false the statement is never executed که چیرې کنډیشن فالس نو هغه statement بیا نه ایگزیکیوټ کیږي موږ تاسې ویلي او دې نه وروسته اټریشن ایکسپریشن دغه چې ده دلته انکریمنټ او ډیکریمنټ ورکوو ښه اوس درته وایو ښه انکریمنټ او ډیکریمنټ هم ویلي دي که نه دي ویلي نه هم دي ویلي چیرې دي ویلي دي نو تاسې باید اول څه وکئ انکریمنټ او ډیکریمنټ زده کړئ ښه کمول خو دا هم زده ده نو څه وایي ښه تا زده ده چې تا اوس ښه زه راځم یو فایل بیرته خلاص کړم ور خلاص کړه چې زه دې ورته تنګ کنټرول ان ښه لیکو هیش انکلود اول د انکریمنټ او ډیکریمنټ باندې ځان کوي کوو ښه هیش انکلود آی او سټریم دا انکلود مې لکه چې غلط ولې سره کوم ها هیش انکلود آی او سټریم او راځو یوزینګ نیم سپیس std او لیکو چې مین قوس خلاص صحیح ده که دا یو کار بولو خیر int مین قوس خلاص قوس بند او راځو څه په نوم باندې int a equal to 50 او راځم ورته لیکم چې سی آوټ آوټپوټ راکا چې شی آوټپوټ راکا a پلس پلس څه به راښیي آوټپوټ دا فارسي وایم ها که دا اوس رن کړم څه به ښیي اوس که زه دا رن کړم چې به ښیي آوټپوټ کې داسې راته دا وایي دا خرابی شوی ده ښه که اوس رن کړم اوس به چې ښیي دا پنځوس دا ولې ورته وایم چې پلس پلس کې داسې کوم اوس به څه وښیي دا ولې اوس ګوره ښه دلته غوږ ونیسئ دې پلس پلس او پلس پلس ا او ا پلس پلس دا وپېژنئ ښه یا سی پلس پلس به یې کړو صحیح ده اوس ګوره زه راځم دلته څه کار کوو اینډ سی په نوم باندې یو ویریبل اخلم ښه سی یو ویریبل ما جوړ کړ اوس ګوره دا سوال راځي پوښتنه کوي که دا پلس پلس مخکې ورکړو که وروسته ورکړو څه فرق کوي څه فرق کوي څه فرق کوي ډېر پکې سره اوس راځو ګوره ښه سی از اکول ټو شل سی کې مې څو واچول شل ما اساین کړ اوس زه راځم ورته وایم سی آوټ آوټپوټ راکا چې شی آوټپوټ راکا سی پلس پلس آوټپوټ کې سره وښیه نو که زه دا رن کړم څه به ښیي موږ او تاسو ته شل ښیي ولې شل ښیي زه اوس ګوره دې ته فکر وکړئ دا مهمه خبره ده ښه اوس دا سټیټمنټ مخکې له دې چې یو څه کمپایلر کمپایل کړي تاسې یې باید په ذهن کې هغه کمپایل کړئ سی آوټ آوټپوټ راکړه چې شی راته آوټپوټ راکړه سی خو آوټپوټ راکوي که نه سی کې څو دي شل به آوټپوټ راکړي د هغه نه وروسته به یو پکې ځه خو تا ته نه ښکارېږي که نه تا اول سی آوټپوټ ته نه اخیستی ښه نو دواړه یو خبره ده دواړه په سی کې اضافه کول کوي که مخکې ورکړې او که وروسته یې ورکړې خو دا اول اوس ګوره موږ ته سی آوټپوټ راکوي د هغه نه وروسته پلس پلس پکې څه کوي اضافه کوي نو خو بیا نه ښکارېږي اوس ګوره زه راخلم دا کمپایل اورم وینې شل دي که چیرې زه داسې وکړم چې سی آوټ آوټپوټ راکړه څه شی آوټپوټ راکړه پلس پلس اټکا چې شی اټکا دې ته انکریمنټل اپریټر وایي ښه انکریمنټل کوي دا بیا لوپ کې مونږ کاروو دې خاطر نه مخکې وایي چې لوپ وایي دا انکریمنټل اپریټر باندې ځان کوي کوي ښه اوس ورته وایم سی آوټ آوټپوټ راکړه چې شی آوټپوټ راکړه اول اضافه کړه چاته سی ده نو سی ته اضافه کوي ډایرکټ درته آوټپوټ ښیي ښه که نه په هر دواړو حالتو کې دا کېږي اوس ګوره وینې صحیح شو که نه نو ته خو باندې وکړې که دا یو عادت پوه شوې
دوه واره پلس پلس یعنی یو پکې اضافه کړه. اوس راځو دا ایسته کوم دا راخلو ایسته کوم ورسېدې که نه پلس پلس په معنا باندې یعنې که مخته یې که شاته اضافه فرق نه کوي کوي. که شاته یې مخته یې ښیي او که مخته یې نه یې ښیي که مخته یې نه ښیي. اوس ګوره زه یو بل کار کوم دې پلس پلس باندې پوه شوې که نه که پلس پلس مخکې ورکړي که وروسته ورکړي یو عدد پکې دی اضافه کوي. اوس ګوره زه راځم لیکم اینډ سی صحیح ده. اوس ورته وایم چې سی از ایکول ټو شل صحیح ده او دلته ورته لیکم چې سی پلس پلس دلته بیا ورته لیکم چې څه شی سی ماینس ماینس داسې کېږي. ها اوس ګورو سی آوټپوټ راکړه ځه سی شي آوټپوټ راکړه سی څه به ښیي آوټپوټ کې وایي 200 ښیي یو کم کې یو زیات آوټپوټ کې څو دي 200. زه راځم ورته وایم چې څه وکړه سی پلس پلس بیا ورته وایم چې سی پلس پلس اوس به څو ښیي 202 آوټپوټ کې څه ښیي 2. نو پلس پلس دا لا معنا ده چې دا به په دې کې څه کوي اضافه کوي به یې ښه. که زه اوس راځم دا څه کار دې باندې خو ورسېدې که نه پلس پلس خو اضافه کوي څنګه انلیمیټډ داسې دا به اوس چې کوي دا نه سره ښه داسې قصه نشته د دې باندې خبرې اوس نه نو هغه جدا خبره ده ښه. نو هغه به بیا ورته ولیکئ چې سی از ایکول ټو سی پلس پلس صحیح ده که نه سی از ایکول ټو شپږ جمع سی پلس پلس اوس به څه کوي څه به ښیي اوس به 200 صحیح شو که نه. نو دا داسې کېږي ښه ډایرکټ تاسو سی پلس پلس سره عادت نشئ ورکولی ښه. اوس که چیرې زه راشم دې باندې خو ورسېدو ماینس ماینس هم کولی شئ ماینس ماینس یو به راکموي او پلس پلس یو به پکې څه کوي ډېروي. نو دې اضافه کوونکو ته انکریمنټل اپریټر وایي او کموونکو ته څه شی وایي ډیکریمنټ اپریټر وایي ښه. پلس پلس انکریمنټل اپریټر دی ماینس ماینس ته څه شی وایي ډیکریمنټ اپریټر وایي. اوس زه راځم اوس ګوره یو کار بل کوم زه یو کنډیشن جوړوم اول یو ویریبل جوړوم اینډ ا صحیح ده. اوس راځم ورته وایم چې څه کار وکړه string b صحیح ده او ورته وایم چې a is equal to څه شی نه دلته نه وکړه. اوس ورته وایم چې څه کار وکړه a is equal to شل په a کې څو واچوه شل واچوه صحیح ده. اوس راځم ورته وایم د دې نه وروسته څه کار کوه سی آوټپوټ ورکړه ورته ودې وایي چې څه شی do you want to increment ته غواړې اضافه کې صحیح ده دا د ورته وایي او سی ان انپوټ واخله د چا لپاره د ا لپاره صحیح ده. اوس ګوره څه کول غواړم او زه اوس ورته وایم اف که چیرې اوس خلاص ا مساوي شوه د چا سره د وای سره یعنی یس سره بیا څه کار وکړه a is equal to a minus minus پوه شوې a is equal to a مساوي د a سره کا minus 1 یو ته نه څه وکړه کم دا اوس څنګه کېږي اوس ګوره دا داسې اپریټر شو ښه. بیا سی آوټ نفر ته آوټپوټ ورکړه چې شي آوټپوټ ورکړه a اوس ګوره دا کمپایل کوم او رن کومې چې څه کوي اف که چیرې a is equal to څه شی شو a نه که نه b او دلته هم څه شی دا a صحیح ده ښه b کې خو هغه موږ یې سولو اوس ګوره راخلو where do you want to increment ته غواړې اضافه یې کې د یس اوس بچې کې انټر کړه دا ولې چې اف که چیرې b مساوي د چی سره سو د y سره سو انپوټ ما د a دپاره اخیستی انپوټ ما د چا دپاره د b دپاره ښه. اوس ګورو لږ وګورو do you want to increment ته غواړې اضافه کې یس څو به آوټپوټ کې راښیي
زویم دا کار دی تر هغو پورې روان وي تر څو پورې چې نو وي چې هر دفعه یس وایي دی د راکموي که نه یوي دا به څنګه کوو دا وایه دا که دې وویلې نو بیا پوه شي چې تکړه یاستئ آفرین ګوټو باندې کېږي دغه ځای ته راځم ښه دغه ځای ته نوم ورکوم ښه کوم یو ته دې دلته ورته وایم چې څه شی ای بي ډبل ډاټ صحیح ده چې کله دې سی آوټ وکړې د سی آوټ نه بېرته وروسته ورته وایم چې ګوټو لاړ شي چاته ای بي ته خلاص او د دې نه وروسته سی آوټ آوټپوټ ورکړه چې شی ډبل کوټیشن بکسلاشن صحیح ده سیو یې اوس ورخه رانه کړه Why do you want to decrement the water coming with them? Yes. Water coming? So was she. Water coming? So sure. Well, yes. Water coming? Sparks. زیاده ولا شيء. ها؟ وای کا. کوم چې عادت موږ ورکړ دغه وخت پر وتی نه کوم عادت ورکړه تر سبا پورې کې نه یس وخت درته کوي ها تر سبا پورې منفي تاسو کنه او داسې کوي چې صفر ته ورسېږي ودرېږي دا خطرناک دا اوس قصه خرابه ده که نه اوس ګوره درې دوه او یو صفر منفي یو ښه اوس تاسو کنډیشن یې ویلي دي ښه مخکې دې چې ډوب وای ډوب وای سبا د پرېږدو بلې ورځې ته منظم ښه نو دا شرط به اوس څنګه ورکوو که چیرې څه وسول صفر ته لاړه نو بیا دې ختم شي دا به اوس کوو ښه اوس دا څنګه کوو څوک ویلی شي ته وایې ګوره تاسو کنډیشن ویلي هر نوع شرط به یې کولی شي ښه وایي استاد ته ورته وایي شي که چېرته دا یو ته راشي استاد بیا دې ودرېږي چېرته وکړم دا څنګه ورته ووایم خو د ویلو طریقه دا خو مونږ هم وایو چې صفر ته لاړې ودرېږي شرط ورکوو که چېرته یو سي نو بیا دې دلته د سی ان نه د انپوټ نه وروسته راشه ښه اف که چیرې ا مساوي شوه د صفر سره څه وکړه سی آوټ صحیح ده آوټپوټ ورته ورته ووایه چې څه شی the numbers has been څه شی finished صحیح ده دا راغله او دلته به ایلس ورسره ورکړو که دلته د ایلس ورنه که هغه هم کوي او دا هم کوي ښه پوه شوې دا راځو دا ولې ښه Why do you want to decrement? Yes. So should Lunas. So shwat. So shwat. So Spartas. Swarlas. Dearlas. Dulas. Dulas. Class. Naha. Atta. Wa. Spat. Inza. Saru. Dre. Twa. Yaw. Yes. Khat. Say shu kana. The number has been finished. هدف زمونږ د ځای د کنډیشن د ټول پوهېدلی چې دا تاسو په کوم ځای کې ورکوو دا که تاسو کار کوو شاید لاندې مو کوو دې ځای کې ښه چې شرط په کوم ځای کې ورکوو چې څنګه یې بي د انپوټ واخیسته د انپوټ وای نه وروسته یې وګوره اول دا وګوره که چیرې ګوره زه غوږ ونیسئ دا شرط ده همدغه شرط ورکوم وینئ دا راوړم لاندې صحیح ده دلته راوړم صحیح شو که نه قوس نه بره نه خو د بل قوس لاندې اف قوس نه دا ایسته کومه دا اف کومه او دا ګوره دا ایلس اف کومه دواړه یو خبره ده که نه اماقه خبره مرده کړې ده خو موقعیت کې ګوره کمپایلر غوندې تاسو باید اول په ذهن کې کمپایل کړئ راخلو دا زه رن کوم Why do you want to decrement? واړه decrement کوي یس ګوره تر څو پورې وځي شرط مې ورکړی ده خو هغه نه کوي ولې نه کوو ځکه چې اول دا شرط ګوري دې نه دی راځي بېرته برخیږي دې نه بیا برخیږي دې نه بیا برخیږي دې ځای ته قلم نه راکته کوي ها بوټو مې ورته ویلی بوټو مې ورکړی که نه دا شرط وګوره چې دې ځای دا سټیټمنټ د ایګزیکیوټ که بېرته بره وخېږه دلته مه راکړه
پوه شوې نو دا کار اوس نه کوي ښه دا بیا چې تاسو څومره کوشش وکړئ دا نشئ کولی نو هدف دا ده چې تاسو باید په دې ګوټو سټیټمنټ باندې ډېر کار وکړئ په ګوټو باندې په اف باندې ښه نو بل به پکې څه وکړو دې موضوع باندې خو مو رسېدو که نه صحیح ده اوس زه ګوره یو شرط کوم زه وایم یو سوال د خلکو نه کوي تر هغو پورې د دا سوال کوي تر څو پورې چې جواب صحیح نه راوستلی پوه شوې اوس مثالا زه درته ښیم کنټرول ان یو نوی پیج راخلم دا ګوټو اف باندې ښه هیش انکلود آی او stream او راځو using name space std main قوس خلاص قوس بند راځو لاندې دی ځای ته ورته لیکو چې څه شی اول یو ویریبل ډیکلیئر کړه string ویریبل ها string a اوس ورته وایم چې اول د نفر ته آوټپوټ ورکړي سی آوټ آوټپوټ ورکړه ورته ووایه چې څه شی what is the یا زه صحیح دی څنګه دا راشي ورته ولیکه چې څه شی what is the capital of Afghanistan ډبل ډاټ اول د نفر ته دا آوټپوټ ورکړي صحیح شو دې نه وروسته سی ان انپوټ د اخلي د چا دپاره د ا دپاره اوس وایم تر څو پورې د دا سوال کوي تر هغو پورې چې ده ورته نه ویلي چې کابل پوه شو کله یې ورته وویلې چې کابل بیا دې ورته ووایي چې صحیح ده باندې شي اوس زه څه کار کوم ښه اف کچیرې قوس خلاص کچیرې قوس خلاص څه چلو شو ا مساوي شوه د چا سره د کابل سره کچیرې ا مساوي شوه د کابل سره دا اوس ګوره څنګه کېږي دې نه وروسته دا که ا کا کابل راغی نو سی آوټ آوټپوټ ورته ورته ودې وایي چې څه شی کنګراټس مبارک صحیح ده یا ورته ودې وایي چې څه شی ویل ډن یو آر intelligent ته څه شی لایق دا دې ورته او دا خو دې ورته ووایي که چیرې دا ونه ویلې ایلس ودره غیره زه دلته راشه په دې ځای پوه شوې دې ځای کې بره ایس ټي سټارټ کوم ډبل ډاټ یو سات در غیر ازان ګوټو پوه شوې ګوټو لاړ شه چاته لاړ شه ایس ټي بس خلاص دون آسان اوس ګوره زه راځم دا کمپایل کوم او رن کوم چې شی شو اوس ګوره وای وټ از د کیپیټل اف افغانستان ورته یم مزار څه وایي بیا وایي زه ورته یم که چیرې غلط که جواب دې مو کوي چې غلط ده ایلس سی آوټ آوټپوټ دې مو ورته ودې وایي چې سوري برادر یو آر څه شی رانګ غلط دی what is the capital of Afghanistan مزار sorry brother you are wrong هغه نه وروسته دی backslashing صحیح ده compiling what is the capital of Afghanistan ورته لیکم چې لوګر I sorry brother you are wrong بیا وایي چې what is the capital of Afghanistan ورته غزنی sorry brother you are wrong ورته چې غلط نه منګر سي او تر څو چې د صحیح چې لګیا به تر سهاره پورې به درنه پوښتنه کوي تر څو چې د صحیح جواب کابل ویل ډن یو آر انټیلیجنټ ډیر صحیح شو که نه ها ځکه چې د دې نه وروسته مونږ چېرته ورته ویلي دې نه وروسته بیا راشه دلته ښه او اف دا وایي دا اوس څنګه شو دې سره به اوس اوس ګوره لیکو لوګر او کابل ویل ډن یو آر انټیلیجنټ صحیح ده که نه ډېر ښه ته څه لایق یې صحیح ده که نه نو دا خو صحیح شو که نه دا بیا ولې لاندې راځي دا سټیټمنټ پاوز کوي ځکه اف په هغه صورت کې لاندې راکښته کېږي ښه چې ایلس غلطي اوس ګوره خیر ښه صحیح شو یو ځل راځي بالکل صحیح ده مزار
غلط ده کنه ورته کابل بیا دا بیا کابل دا ولې شي زیو پرمس کابل ها خبره ده ها د دې نه وروسته ویلډن دا دې موسي او ایگزیټ په کار نه کوي دلته که نه مزار کابل ګوټو اینډ هم کار کوي که نه کوي اینډ نه پېژني آوټپوټ کې دا ور وښیه او څه وکړه یو کاربن ها ای بی ډبل ډاټ نه سی डी डबल डॉट सही शो गो टू सी डी सही था अच्छा ना वाले हाँ एक्सप्रेशन से आती हाँ हालात नहीं हाँ यो कार्बन को else if कचेरे सचलू دا اول ودا شرط دسه شرط خیر اوس به ګورو چې دا بیا نشي کنه ورته ام اف کچیره ا دا کنه ا ور ناٹ ایکوال ټو علامه سره کوم ته ده مساوي وي او بیا کامه مساوي وي او ندايه دسه هم دسه وي دسه او داسه اف کچیره ا ناٹ ایکوال ټو نو د کابل سره صحیح ده اف کچیره ا کې کابل نو نو بیا څه وکړه سی آوټپوټ ورکړه ښه ورته ووایه چې سوري رانګ انسر غلط ځواب صحیح ده او ګوټو لاړ شه چېرته لاړ شه اس ټي ته لاړ شه نو دا دوه سټیټمنټ دي ښه دا به بس کې ونیسئ هاوس کې ایلس و دا غیر آسان سی آوټپوټ ورته ووایه چې څه شی well done sir well done you are صحیح شو کنه خیر دا اوس تا پروګرامینګ ویل ته باید په ډیفرنٹ ځایونو باندې سانټوي کې یو کار باید وکړي ښه اوس ګورو what is the capital of Afghanistan ورته مزار غلط ده کنه ها او څه کوو backslash n ټول سره کمپایل ښه اوس راځو مزار سوري نانګز لوګر رانګز کابل صحیح شو کنه اوس ګوره که په هغه رقمونه چلوي د داسې وو هدف دا دی چې ته یو کار وکولی شي ښه اوس ګورو څه وایي ویل صحیح ده او که ته غلط ځوابونه ورکوې تر سهاره پورې ورته کښېنه دا به روان دي که تر څو پورې چې زه ورته ونه لیکم چې څه شی کابل صحیح ځواب نو هدف زمونږ د ګوټو باندې پوه شو چې ګوټو څه کار کوي ښه انکریمنٹ او ډیکریمنٹ باندې پوه شو چې دا څنګه کار کوي لوپ هم فقط معرفي که خیر سبا به بیا یو ځل باندې خبرې وکړو مکمل بیا به په راتلونکي درس کې مکمل نوې موضوع به شروع کړو